د زوړوالي غم به نه کوې کاروانه، د زوړوالي غم به نه کوې کاروانه، محبت به دې په 2 ورځو کې ځوان کړي. خوږو دوستانو السلام علیکم، غزنوي پښتون یم. خوږو دوستانو لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده، نن 13 جولایي د لروبر د ستر شاعر پیر محمد کاروان صاحب لپاره ځانګړې سوې ده. د ده د لمانځنې دپاره چې موږ یې ولمانځو، دا ډېر ښه تسلسل دی په پښتنو کې، ځکه چې موږ به اکثره وخت پښتانه له مرګه بعد لمانځل. نو دا ډېره ښه سلسله شروع سوې ده چې موږ پښتانه په ژوند ولمانځو. باید نور درانه شخصیات، شاعران او نوموړي کسان چې کوم دي، مشران چې دي، هغه باید موږ په ژوند ولمانځو. نو ستاسو ډېر وخت نه اخلمه، د پیر محمد کاروان صاحب یو شعر ستاسو په ګرانو حضور کې دا لیکوم. وایي وخت به راځي چې غاښ د زهرو به ښامار نه لري، وخت به راځي چې غاښ د زهرو به ښامار نه لري، منصور به ګرځي مستانه ملا به دار نه لري. وخت به راځي چې غاښ د زهرو به ښامار نه لري، منصور به ګرځي مستانه ملا به دار نه لري. مرغان دې راشي زموږ لپو کې دي ځالې وکړي، مرغان دې راشي زموږ لپو کې دي ځالې وکړي، غر مو نښتر نه لري، کلی مو چنار نه لري. مینې ګیله په غرېو نیولي انداز داسې وکړه، مینې ګیله په غرېو نیولي انداز داسې وکړه، خلک په خپلو کارو بوخت دي په ما کار نه لري. مینې ګیله په غرېو نیولي انداز داسې وکړه، خلک په خپلو کارو بوخت دي په ما کار نه لري. خپلو تارونو یې سندرو ته زندۍ جوړېږي، خپلو تارونو یې سندرو ته زندۍ جوړېږي، کوم یو رباب چې مطرب نه لري شاهکار نه لري. سڼو ته سنډ ورکړه چې خلک رڼا پسې مري، سڼو ته سنډ ورکړه چې خلک په رڼا پسې مري، د کلي لمر تندر نیولی دی سهار نه لري. راشه ساروان یې شه کاروان یې کړه د ذوق لیوني، راشه ساروان یې شه کاروان یې کړه د ذوق لیوني. په غرونو سر دی د سندرو ښار ته لار نه لري، وخت به راځي چې غاښ د زهرو به ښامار نه لري، وخت به راځي چې غاښ د زهرو به ښامار نه لري، منصور به ګرځي مستانه